السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. زمر دین اسلام عزتمند و محترم، په نننی درس کې به مونږ د موز حکم او د هغې آداب ذکر کوو. موز دا د اسلام د ارکانو نه دویم رکن دی، او په هر یو عاقل بالغ مسلمان باندې پرز دی. قرآن کې الله سبحانه وتعالی فرمایلی، ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. یقینا منز الله رب العالمین په مؤمنانو باندې پرست کړی دی په خپلو وختونو کې. او حدیث کې راځي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی، بنی الاسلام على خمس. د اسلام بنا دا په پنځو سیزونو باندې شوی ده، یعنی دا پنځه ارکان د اسلام دي. یو شهادت ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله، گواهی د دې خبرې کول چې د الله سبحانه و تعالی نه علا و بل څوک حقدار د بندګۍ نشته دی، او محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د الله په حق باندې رسول دی. و اقام الصلاه، د مونس پابندی کول، و ایتاء الزکا، زکات ورکول، و حج او حج ادا کول، او صوم رمضان، د رمضان د میاشتې روجې نیسل. دا پنځه ارکان د اسلام دی، او په دې کې دویم رکن دا مونز دی. یو انسان کله مکلف کیږي؟ د الله سبحانه و تعالی په حکمونو باندې، کله چې انسان بلوغ ته ورسیږي. او د بلوغ د پاره علامی د عمر په لحاظ سره، یو خو پنځلس کاله عمر دی چې یو ماشوم پنځلس کالو ته ورسیږي، نو دا د الله د طرف نه مکلف شو. دویمه نښه و علامه د بلوغ، هغه راختل د ویښتو دی چې د نامه نه لاندې ویښته راوخیږي، د نارینه او زنانه. او دریمه علامه د بلوغ، هغه نزول د منی دی چې انسان په خوب کې احتلام وشي او د بدن نه نطفه خارج شي، نو دام د بلوغ علامه ده. او د زنانو د پاره یو زیاتی علامه هغه د بلوغ داده چې د زنانه حیض راشي، دام د هغې د بلوغ نښه ده. په دې علامو کې چې انسان ته یو علامه معلومه شي په خپل بدن کې، نو دا انسان بلوغ ته ورسید، په ده باندې د الله د طرف نه حکمونه دا واجب شونی مکلف شو. کم سړی چې د مونځ د وجوب نه انکار کوي، په اتفاق د ټول امت باندې دا سړی کافر دی. چې کم سړی مونځ نه مني، د هغې فرضیت نه مني. جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم نه ما اوریدلی دي چې هغه فرمایل چې ان بین الرجل وبین الشرك والكفر ترک الصلاه، چې د یو سړی د شک د شرک او د کفر او د اسلام په منځ کې فرق صرف پریښودل د مونځ دي. یعنی په پریښودلو د مونځ باندې انسان دا کافر کیږي، تر دې پورې چې صحابه دا هم ویلي دي، په دې خبره هم اجماع کړی ده چې کوم سړی مونځ د سستۍ د وجې نه، د ناراستۍ د وجې نه پرېږدي، نو په دې باندې هم انسان کافر کیږي. او دا سخته خبره ده چې انسان د مونځ همیشه د پاره پابندي کوي. د قیامت په ورځ به اولنی حساب کتاب په عملونو کې دا د مونځ کیږي چې اے انسانه، په دنیا کې دې څومره وخت تیر کړی دی، او د هغه وخت کې چې څومره مونځونه په تا باندې فرض و، هغه مونځونه دې ټول کړي دي او که دې نه دي کړي. او دا ډېر سخت حساب کتاب دی. مثلا یو سړی دی، په دنیا کې هغه شپېته کاله عمر تیر کړی دی، نو په دې شپېتو کالو کې تقریبا درې زره او شپږ سوه مونځونه جوړیږي. انسان دا دې پوره ادا کړي دي او که دې نه دي ادا کړي. دغه رنګې په احادیثو کې د مونځ دپاره ډېر فضایل هم راغلي دي. ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، من تطهر فی بیته ثم مشى الى بیت من بیوت الله. یو سړی په خپل کور کې اودس وکي، او بیا د الله د کورونو نه یو کور مثلا جماعت ته لاړ شي، د څه دپاره؟ لیقضی فریده من فرائض الله، چې د یو فرضي حکم د الله د طرف نه د مونځ دی هغه ادا کړي. نو کانت خطواته احداهما تحط خطیئته والاخرى ترفع درجه. دې خبرې ته سوچ وکړئ چې دې بیا د قدمونه اخلي، نو یو قدم باندې الله سبحانه وتعالی د
گناہ ختمی او پا بل قدم باندی دا دا درجہ پا جنت کی اوچتی دار دے قدمون دوم را فضیلت دے بل حدیث کی راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الا ادلکم علی ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات اے صحابو تاسو تدا سے عمل اونخم چھے پہاغا عمل باندی اللہ سبحانہ وتعالی استاسو گناہون ختم کی او استاسو درجی پاغی باندی اوچتی شی صحابو ویلے بلا یا رسول اللہ اے دا اللہ رسول دا سے عمل راتا او خوایا چھے پہاغی باندی زمون گناہون ختم شی او درجی بلندی شی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل اسباغ العزوء پورا او دست کول علی المکارح سرد تکلیفنا مثلا یخنی دا تخلق ابو بدیش و ترالگ سرد دی تکلیف نہ جکم دین پورا او دس کے وکثرت الخطاء الى المساجد او دوی عمل جمعتون تر دیر تلل رات لل دیر قدمون آغستل او انتظار الصلاة بعد الصلاة دا یو موز نپس بل موز تا انتظار کول فذالک امر رباط وی دا عمل پشان دا سوکیداری دا جہاد دے رباط دیتا ہوئی چی انسان پا جہاد کی د مسلمانانو د حدود او د سرحدونو څوکیداری کوي دا عمل د هغه عمل په شان دی بل حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من غدا الى المسجد او راح اعد الله له في الجنه نزلا كلما غدا او راح کوم انسان چې سبایي او بیګایي جمعه ته ځي راځي الله سبحانه وتعالى د دې انسان لپاره په جنت کې ملمستیا تیاری سبایو بیگائی نسوم دا عزت خبر دا چه انسان پا دنیا کی گرزی او اللہ سبحانه و تعالی دا دا پارا پا جنت کی ملمستیا تیاری بعضی سموہم کارون دی چه دا موز متعلق تی و اکثر خلق دا پریگ دی یا خوات توجہ نی یا دا عدم علم دا وجنا لنبنی خبر دا دا موز متعلق چه اللہ سبحانه و تعالی پا نارینو باندی موز دا پرسکل دی پا جماعت سرا جماعت سره مونږ کول دا واجب دی حدیث کی راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی لقد هممت ان امر بالصلاه فتقام ثم اخالف الى منازل قوم لا يشهدون الصلاه معنا فاحرق عليهم بيوتهم نبی علیہ السلام فرمایي ما دا قصد او اراده وکړه چې زه یو تن ته وې ما هغه په جماعت کې امامتی او درې مونږ کی او زه لاړ شم درستو د هغه خلکو کورونو ته چې هغې زمونږ سره جماعت ته نه حاضریږي د هغې کورونه پرې وسوځوم دا حدیث دلیل دی په وجوب د جماعت باندې چې نارینه به مونځ ته جماعت ته حاضریږي په مسجد کې دویم حکم د مونځ متعلق دا دی چې انسان دې مونځ له وختي راځي جماعت ته په وقار باندې په ښایسته طریقې سره وختي راتلل جماعت ته دا یو بهترین عمل دی دریم نمبر چې کله انسان جماعت ته راشي نو باید چې خیخ په مخ کې کی په ادب باندې کوم چې شرعي ادب دی د مسجد د هغې خیال وساتي مسجد ته خیخ په مخ کې کی دا دعا وایي چې اللهم افتح لي ابواب رحمتک او کله چې بیا وځي نو چې ګسخ په مخ کې کی او دا دعا وایي چې اللهم اني اسالک من فضلک دا غرنګ جمعات ته چې کله انسان راشه په کار دار چې د جمعات د آداب او خیال او ساتي دوه رکعات تحیت المسجد کی ځکه حدیث کې راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمای اذا دخل احدكم المسجد فلا فليركع ركعتين قبل ان يجلس کوم انسان چې جمعات ته راشي نو دې دوه رکعات منذ کی تحیت المسجد مخکې د ناس نه دم د مسجد حق دی په انسان باندې پنځم حکم د موز متعلق هغه دا دی چې انسان کله موز کوي باید چې خپل عورت پټ کی د خپل عورت لحاظ او ساتي د هغې د ستر د نارینه عورت دا د پنډو نه واخلې تر نامه پورې دی او د زنانه عورت دا ټول بدن دی سوا د مخ نه او بیا حدیث کې دا هم راځي چې کله انسان په یو کپړه کې موز کوي باید چې په اوږو باندې هم سناسه حصه د کپړې راواچوي شپغم دا چې کله انسان مونږ کی باید چې قبلی ته مخ کی ځکه قبلی ته مخ کول دا د مونږ د قبلېدلو د پاره شرط دی سیوا د دو حالتونو نه یو حالت د عذر دی چې انسان مریض دی پاسې درې نش نو دا اوس مستثنا دی د قبلې ته مخ کولو نه ځکه دا اوس معذور دی او دویم صورت حالت د سفر دی
په حالت د سفر کې به صرف نپلی منځونه نبی صلی الله علیه وسلم په سورلۍ باندې کول، او بیا د سورلۍ مخکې هر طرف ته وي، که هغه قبلې طرف ته وي او که بل طرف ته وي، نو دا مونځ په سورلۍ باندې کېږي نپلی منځ. او پرځي مونځ دپاره به نبی صلی الله علیه وسلم د سورلۍ نه راکوزېده. دغه شانتي اووم نمبر حکم او مسله د مونځ متعلق هغه دا ده چې الله رب العالمین مونځ په انسان باندې په خپل وخت کې مقرر کړی دی، نو کله چې د مونځ وخت داخل شوی نه د مونځ د وخت د داخلېدلو نه مخکې هم مونځ نه کېږي، او دغرنګې کله چې د مونځ وخت ختم شي نو بیا وروسته هم مونځ کول دا حرام دی. تاخیر کول چې مونځ وخت ختم شوی دی او ته راځې بیا مونځ کې، دا هم صحیح نه دی. په خپل وخت باندې به انسان مونځ کوي، د وخت به لحاظ ساتي. دغرنګې حرس کول په دې خبره باندې چې انسان مونځ له وختي راشي، په لومبني سب کې ودرېږي، بیا ښي طرف ته ودرېږي او د مونځ انتظار وکړي، دا داسې عملونه دي چې دا ډېر بهترین او د ډېر اجر والا عملونه دي. ګوره حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لو یعلم الناس ما فی النداء والصف الاول، که چېرته خلکو ته پته ولګي چې په اذان کې څومره اجر او ثواب دی او په لومبني سب کې څومره اجر او ثواب دی، ثم لم یجدوا الا ان یستهیموا علیه، بیا دې ځای نه وي موندلې په لومبني سب کې ځای نه و، مگر په دې شرط باندې به ځای ورته پیدا کیږي په سب کې چې دی خسنه واچوي، لستهمو په دې باندې به خسنې اچولي، یعنی یو بل سره به په دې لومبني سب باندې خسنې اچولي، یو بل نه مخکې کېدل د لومبني سبونو ته، که چېرته خلکو ته د ثواب پته لګېدلی وي. او بیا فرمایي لو یعلمون ما فی التهجیر، که خلکو ته پته ولګي چې په وختي راتللو کې څومره اجر او ثواب دی، ای تبکیر لنستبقو الیه، یو بل نه مخکې شوي، مسابقې به کړې، یو بل سره به مقابلې کړې په مخکې راتللو کې. دغرنګې نبی صلی الله علیه وسلم بل حدیث کې فرمایي چې لا یزال احدکم فی صلاة ما دامت الصلاة تحبسه، انسان همیشه د پاره په مونځ کې حسابېږي کله چې مونځ دله را ایثار کړی وي. څه مطلب؟ مطلب ته وختي جومات ته راغلې او په جومات کې ناسي، د مونځ ته ایثار کړې په جومات کې، ځکه تر څو پورې چې تا مونځ نه کړې ته جومات نه نشې تللی، نو ته به په مونځ کې حسابېږي. بیا د مونځ دپاره وختونه کوم چې شریعت مقرر کړي دي، د ماسپخین د مونځ دپاره وخت شروع کېږي د زوال الشمس، د اسمان د میز نه چې کله نور مایله شي مغرب طرف ته، نو د دغه وخت نه د ماسپخین مونځ وخت شروع شو، تر الى ان یصیر ظل شیء مثله، چې د هر یو شی سوری د هغې مثل ته ورسېږي. مثلا یو لختر د هغه یو میټر اندازه ده، نو چې د دې لختې سوری یو میټر شي، دا سوری د دې مثل ته ورسېږي، نو تر دغه وخته پورې د ماسپخین مونځ کېږي. د مازیګر وخت دا د دې ځای نه شروع کېږي کله چې د ماسپخین وخت ختم شي، د هر یو شی سوری د هغې مثل ته ورسېږي، نو د هغې نه پس بیا د مازیګر وخت شروع کېږي تر غروب الشمس نور پرې وتلو پورې. لیکن په دې کې بهتره وقت دا دی چې د مازیګر مونځ تر د هر یو شی سوری چې دو چنده ته ورسېږي، مثلا ځکه یو د مازیګر وخت هغه افضل دی او بل نفس جایز دی، نو د مازیګر د مونځ دپاره بهتره وخت هغه دا دی چې کله د هر یو شی سوری یو مثل ته ورسېږي، د دغه وخت نه دا وخت شروع شي د مازیګر تر هغه وخته پورې چې د هر یو شی سوری دو چندو ته ورسېږي، مثلین ته ورسېږي، نو دا بهترین وخت دی. په دې کې چې کوم دی نو مونځ کول دا بهتره دی د مازیګر. او بیا انسان د عذر په بنا باندې چې تاخیر ته نه شوی دی، نو تر غروب الشمس پورې د مازیګر مونځ دا کېږي. دغرنګې د ماښام مونځ چې کله نور پرېوځي، د ماښام د مونځ وخت شروع شو تر غروب الشفق پورې. شفق دغه سره سرخۍ ته وایي چې کوم طرف ته نور پرېوتي په اسمان کې ناره باندې سره سرخي وي، نو کله چې دا سرخي او دا شفق ډوب شي، نو د ماښام د مونځ وخت دا هم ختم شي. د ماخوستن وخت چې کله دا شفق ډوب شي، دا سرخي چې کوم په اسمان کې ناره باندې دا ډوب شي، دغه وخت د ماخوستن مونځ شروع شو الی نصف اللیل، تر نیمایي شپې پورې، تر نیمې شپې پورې د ماخوستن مونځ دا کېږي. دې چې کوم دی نو خپل وخت دی د ماخوستن د مونځ. اگر که بعضې علما ویلي دي چې در سبا راختلو پر د ماخوستن مونځ کېږي، لیکن دی خپل وخت دی د ماخوستن د مونځ دپاره. او د سحر د مونځ وخت دا د طلوع الفجر سره شروع کېږي، کله چې صبح صادق راوخېږي، چې دا یو سپینه رڼا ده
چې د مشرق طرف تر اسمان په کیناره باندې په پلنو باندې یو سپینه کرخه د رڼا جوړه شو، دا بیا رڼا زیاتیږي، دې ته صبح صادق وایي. تر د طلوع شمس د نور را ختلو پورې دا وختونه د پرزي منځونو دي. بیا هغه ځایونه چې شریعت پایه کې د مونځ کولو نه منع کړې ده، لومبنۍ مقابر مقبره ده، په مقبره کې مونځ کول دا حرام دی سوا د جنازې د مونځ نه. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الارض کلها مسجد، ټول ځمکه دا مسجد دی، په ټول ځمکه باندې مونځ کول د دې امت دپاره دا جایز دی، الا الحمام والمقبره، مگر په حمام غسل خانه کې مونځ نه کیږي ځکه هغه ځای د نجاست وي، او په مقبره کې په قبرونو په ځای کې مونځ نه کیږي ځکه دا تشبیه د اهل قبور و مشرکینو سره راځي، شریعت د دې نه منع کړې ده. او هر چې د جنازې مونځ دی نو د جنازې مونځ دا په مقبره کې جایز دی. دغرنګي قبر ته مخامخ مونځ کول دا هم حرام دی، چې مخې ته د انسان قبر وي نو ده ته مونځ کول دا شرعاً جایز نه دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، ابو مرصد غنوی رضی الله عنه فرمایي چې ما د نبی علیه السلام نه واورېدل چې فرمایلی لا تصلوا الی القبور ولا تجالسوا علیها، د قبر د پاسه به کینئ نه ادبن او هغې ته به مخامخ مونځ نه کوئ. دریم نمبر احادیثو کې چې منه راغلی ده نو اعطان الابل، د اوښانو غوجل کمی کې چې اوښان شپه تېروي او کوم ځای کې چې اوسیږي په هغې کې د مونځ کولو نه منه راغلی ده چې انسان به په هغې کې مونځ نه کوي. والله اعلم، وبالله تعالى التوفيق.